ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ویزه په یو سفر باندې تلو مو شپه را باندې راغله د شپې باران هم وشو د ژمي شپه وه ډېره یخني وه یو ځای ته ورغلم او لارم رانه غلطه شوه هلته ښایسته بنګله وه او ځای و ماښام نه وروسته مې دروازه وټکوله چوکیدار غاګ راکړه څوک یې ما مسافر یم کالي مې لامده دي او یخني ده دروازه خلاصه کړه چې زه دلته شپه وکړم بیا به لاړ شم راته وې د ماښام د داخلېدلو نه پس موږ چاته دروازه نه خلاصو ځه ما وې کارو نه شو راشه خپل نسب ورته پیش ما ورته وې قریشي یم د مکې مکرمې سردار یم ابوبکر مې نوم دی دروازه خلاصه کړه وی دروازې د پاسه یو کوټه وه هغې نه یکې اشداره وه او یو سړي سر راوویسته چې زه یې ولیدم چوکیدار ته وی دروازه ورته خلاصه دروازه یې راته خلاصه کړه خو تر څو چې دروازه خلاصول هغه پورتنی سړی لاندې راکوز شو ما سره یې ستړي مشي وکړه راته وی خفه نه شې د چوکیدار ونه پېژندې لاس نه یې ونیولم او پورته یې ویوړم خوراک یې راباندې وکړه راته وی خفه نه شې د ونه پېژندې که زړه دې خفه شوی نو معافي غواړم بیا راته وی اوس ویده شه ستړی ستومانه ویده شومه سارې راپورته کړم او بیا په دې کوټو ګرځولم چوکیدار ته وی کیلي راوړه کیلي راوړه یو ځای دروازه یې خلاصه کړه په هغې کې 3 بوتان د هغه یو شکل زما غوندې و د هغه بل شکل چې و دا د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم غوندې هغه دریم چې و د هغه شکل د عمر فاروق صاحب غوندې حیران شوم ما وی چې مصور تصویر جوړی خو سړی ته به ګوري زه خو په دې لارم نیم راغلی راته وی دا مې وپېژندم دا یو خو زما شکل دی او دا یو زما ملګری دی محمد صلی الله علیه وسلم دا د هغه دی او دا بل زما بل ملګری دی عمر رضی الله تعالی ما ورته وی دا مو څنګه جوړ کړي وی دا خو تورات کې د آخري پیغمبر صفات دي داسې به سترګې داسې به مخې داسې به غوږونه هغې ته مو کتلي دي او دا شکل مو جوړ کړی بیا پکې ستاسو د دوو یارانو صفتونه و د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د عمر فاروق رضی الله تعالی نو ما هغې ته کتلي نه نو مخکینیو کتابونو کې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم صفات ناغا اللہ فرمائی زما پیغمبر دا سے پیجنی لکه چی بچی پیجنی بلکہ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ داوله کی یهودیو بیا مسلمان شو سره د سو ملګرو هغه وی چې زما په بچی کې لا شک پیدا کېدی شي چې زما ښځې به خیانت کړی خو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ کې زموږ شک نشته ځکه ټولو کتابونو کې د هغه صفات